السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درویش یم پرون راغلی ام خیر آباد تا شاہد مندو خیل سیب دی زی کی مشپو کا ډیر مزه او ډیر ملګری راجه مشبی اوس ورزو دا حضرت ارمان سیب دی د مالټو باغ دی. نو حضرت ارمان صاحب خو ته مورزو د کی ویډیو غانه هم جوړو غپې شپې بلګو او د مالټو باغ به هم تاسو ته خو ویډیو بکو مکمل مون سره اوسه. نوالو دا حضرت ارمان صاحب دی علاقی تر اور رسیدو او خکلی د مالټو باغ دی. دل تک با مرکی کو ریکارڈنگونه وکاو د دې باغ ویډیو به هم تاسو سره شریک کوم چرته زما مون سره اوسه. حضرت ارمان صاحب سرا پا باغ کیم دا گورا بلچے را کڑی دا گورا غلی یوی بس لگیا شوی دی بوٹو تا بخوارو کا دا سی دا مالتی را پس را وڑا ہوئی دا اخرا ہوئی چلو انتے طبیعت دیو تا خوشی نوی بیا سی دی گورا بلچے والا ہوئی بس تر ماہا ما پور بلگیای او دل تا کی با دی طول بوٹو تا با بور کے سنگا چلنے کا چل خان خیر ہو دی کار کو نو یاون اور گپ لگا کیمرے ور ڈے بدل کار سر بو گورو بس مینوالو دل تراغلی ودا ملگری دی او ویڈیو گانے بجوڑو انشاءاللہ تا صبح گورے دا میڈیا والے مرگر راغلی شاید مندو خیل لی دا پیج لائک کے چینل ورتا سبسکرائب کے آو کنا ڈیرو
خکولی کار مینوالو حضرت ارمان صاحب دی سر مدل تورس تیره که او باغ که مو خکولی چکر ووالی ویڈیوگان مو که انشاءاللہ تاسو بیدیر زرو گوره انشاءاللہ چه جوان دینو پا بلا ویڈیو که بیا ملاقات کیگی اس را که مو تا اجازت دلوی اللہ فامان.